بوستوکه چې خوشاله ده کنه سیما خوشاله ها ویاو کنه خوشاله او دوا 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 دی نشی کولی کنه دوا نشی کولی کنه ګونګره کنه لاس لاس اوچت کنه بس دا خو دا خوشاله نه لاس داسې کنه ها ها ګمړا ویلې ارمانونه دی ژوند دی کړل ژوند دی اوسی کې مشرب لازونه دی ژوند دی کړل زمون ګمړا ویلې ارمانونه دی ژوند دی کړل زمون ګمړا ویلی ارمانو نا دی ژوند دی کړل ژوند دی اوسی کې مشرا ادي سنگل دی خیر دی کنه خی جوړه دی سنگل دی دیم خدی او دا سیمه ده کنه ها سیمه سنگل ده الله اکبر ها ادي پہلا خو تاسو لمانن دوشینه راوستی دی ها نو پہلا خدا د دې څه خو خو د دې سموسی خو خو وکنه سموسی خو خو او کباب خو خو او مچی خو خو ټیک تا او نو دا درې شینا دا به نن دا خوري ښه په یو ځای به خوري ټیک تا ارمانونه دی ژوند دی کړل دیدار ته دی چې مشرا کایمی ها سموسی خیر دی ها وقی دی دا کنه ٹھیک شو آدی ها دا سایما دا د پینزیشتو کالو دا او پا پینزیشتو کالو کم زما دا آدی دیل پا خلی که دوڑه ورکا دیر دا ستونزو ندک جونده ډیر مشکل ژوند دی تاسو دې ته وګوره د دې مور زړه ته سلام د دې مور مینې ته سلام د دې مور د خلوص ته سلام چې په دې پنځیشتو شپږیشتو کالو کې دا تر اوسه پورې دا خپلې بچنګې له پخلې کې ډوډۍ ورکوي ادي خوشحاله شوه خوشحاله شوه که نه ښه زالا به دو سختی ختم کی خادی بس رازی رازی اس میں دلبل سر اس دی رازی بس دم پدی ز پری دی دی رازی رازی نور و بیا خوره ادی رازی جوان دی اسی کی مشرب لا زنا دی جوان دی کڑل زمون گمڑا بھی ہلی ارمانو نا دی جوان دی کڑل زمون گمڑا بھی ہلی ارمانو نا دی جوان دی کڑل کا سمر ساز شنا او گا خونا خا تو گورا سایزی دس دی ها دو گورا دس چی دی دس دی ها سایمی دو گورا دس دی ها بس بورتا پویجی جو ها رازا و موالی او خیجه بدا خستا سودا رازی رازی راشی راشی شاب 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 سایمی او خیجه او خیجه او خیجه رازا دی ادی رازا او خیجه دی دو خیجه و ادی شاب دان شاید ها تاسو بالا باور وکړئ د سایمې په مخ چې کومه خوشحالي ده کنه او کومه دا مسکا ده او د دې نن کوم د دلته دا حالات دی کنه نو دا د لیدو لایق دی او ادې ورته وی وی لگا خوشه نو پوهیږي نو پوهیږي نو پوهیږي دے اسی کے مشرب لازلونا دی جون دی کڑل ادی مبارک تے شاہ روغ سے قدر کا جن دو مر اللہ در کا آمین ادی دا رکشہ بچا لور کو پرواز مزدورے ٹھیک تا جس دروازے سلور سو کی گی 1500 کی گی سل روپے کی گی جس استا کور لبرازی او انشاءاللہ تعالی تبا د چاکر کار نہ کے ٹھیک تا ددی د دې چې کومه غد روز مرده خوراک ته کنه سکاک ته او په دې کېږي ها زه زوی شکر بیمارې ها زما دارو درملو خواري ها کنه زه زرو په باندې ستن ځان لرول ها هغه وهم ها
بس الله بخير کی ان شاء الله تعالی دی خه اوس پدی سنا سبد مشکلات کم شي خه امين کی خدایا زره چاره کار روزگار نیم ادي دوکا دوکا هغه خلکو ته دوکا چا چر سره مرسته وکړه جون دومره الله درک روغه ست الله درک د نیک عمل لپاره امين هغه دنیا دې مخشه او دا دنیا دې مخشه ټولو ټولو زما رونه خويندې چې چا تاسو سره مرسته کړې ده هغه ته دوکا دي ټول مؤمن مسلمان ته الله روغ صحت ورک ډیره تیر خدای ورک دا خدای په سیمړه ده چې پرشکه کې ګرځي ها پرشکه کې ګرځي پرشکه کې ګرځي ها ځا الله ول خپل رکشه ورک لخادي الله جون د عمر درک ته پوستو که چې خوشاله ده کنه سیما خوشاله ها ویاو کنه خوشاله او دوا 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 دی نشی کولی کنه دوا نشی کولی کنه گونگه را کنه بس دا خو دا خوشاله نه لاس دا سکه ها او دنه تاسو پوسو کدی دی خوشاله شو کنه ته خوشاله شو دیم خوشاله شو سایمی دا خدا خوشاله شوی ها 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 ور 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 ها خوشاله شوی خا دعا بکې دعا دا سمه په مخ چنن کوم دا مسکا دا تاسو باور وکئ چې ډیر مور پلار به په ډیر ډیر سور نه کی هم دا د جون مقصد دی او مطلب دی تاسو خلکو په سر لاسی خودنه تاسو خلکو سره مرسته کوونه ادي اخوازو بیا زستا سو د کور زما ها کارونه دی جون دی کړل زمون غمڑا ویلی ارمانو نا دی جون دی کړل جون دی اوسی گ مشرب دا د دې گاڑی کاغذ دی ٹھیک شو او دای چابی ده ها ٹھیک شو دا کاغذ دا چابی سمې صحیح شو خوشاله شوې اور دې لزلګ او دا به سمې دا سمې میان خوښ دي کنه اخر شاف اخر نه دا ورکوټ دی خیر بغیر هادي دا واخله او دا دواګانو نه بمونږ نو باسي دا به سوب شي ادي مې تدي بار بار ما ته وي دا به مال سوب شي د دې خبر صحیح ده ځکه چې زوی نشته خاون نشته دا غم خو به ان شاء الله تعالی دا دلته چا سره په خبرو کو د دې لګې ډېرې ستونزې کمې شوې په تاسو به دغه غږ کوم چې ان شاء الله تعالی مونږ به د داره کمه خلکو سره ودرېږو د دې په ژوند کې به خندنۍ راولو ګوره ژوند دغه دی چې سبا بل سبا دا به ختم شي او مونږ تاسو به دغه تش لاس د دنیا نه ځو هر څه به پاتې کېږي نو راځئ چې د ځان نه مخکې دومره سولېږو چې د قبر ژوند خشي او دا آسان شي گه مشرح او سلیم شوی اوچتی جذبی دی رجوان دی کړی زمین